سلام درنو لیدونکو ستړي مشئ. حمید کرزي تازه د دوحې مذاکراتو په اړه مهمې خبرې کړې دي. په دوحه کې تازه مذاکرات پیلېږي. دا چې څوک به پکې ګډون کوي. کرزي د دوحې مذاکراتو په اړه څه ویلي، جزئیات یې ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. کرزي د پوهنې د ودیت د ښه والي او د شته ستونزو د هواري غوښتنه وکړله. د افغانستان پخواني ولسمشر حمید کرزي د دوحې راتلونکي غونډه کې له اړوندو کورنیو نړیوالو چارواکو په ځانګړې توګه د افغانستان د پوهنې د ودیت د ښه والي او د شته ستونزو د هواري غوښتنه وکړه. ټاکل شوې د فبروري په 13 او 19 نیټه د افغانستان په اړه غونډه د ملګرو ملتونو په کوربهتوب په دوحه کې جوړه شي. د سه شنبې په ورځ د فبروري 6 کرزي په ایکس ټولنیزه شبکه یا پخوانی ټویټر کې لیکلي چې نوموړي د پوهنتونونو او خصوصي لوړ زده کړو مؤسسو له یو شمېر استادانو سره په کتنه کې د لوړ زده کړو د مؤسسو پر ستونزو خبرې وکړي. د افغانستان پخواني ولسمشر یو ځل بیا د افغان نجونو لپاره د ښوونځیو پوهنتونونو پرانیستل یوه حیاتي مسله وبلله. بلخوا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسیف استازي فرانک ایکیزا د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې د خپل 2 کلن ماموریت د پای خبر ورکړی دی. د بهرنیو چارو وزارت په خبرپاڼه کې د فرانک ایکیزا له خولې لیکل شوي چې تر نوموړي وروسته به ډاکټر تاج الدین په افغانستان کې د یونیسیف استازی وي.